السلام علیکم ګرانو قدرمند کتونکو، زم انجینر ارسلان خان تاسو ما ګوري بالکل نیغ په نیغه د پی ټی نیشنل پېښور څنګه نه دا هیل لرم، دا امید لرم چې د ژوند ورځې شپې مو مخې تېرېږي او څنګه چې همیش تاسو د پی ټی نیشنل پېښور څنګه خبرونې ګوري پر له پسې دلته د میلمنو راتګ کیږي، د میلمنو سره په مختلفو موضوعاتو باندې دا اوسه ډسکشن کیږي، په تیره تیره زمونږ په داسې موضوعاتو باندې اکثر دلته خبرې اترې کیږي چې په هغې باندې ستاسو لپاره یعنی زموږ د کتونکو لپاره د هغو لپاره څه انفارمیټیو یا څه داسې نه وي یا خصوصي طور د اگاهي سرتړي خبري ترينو اغا د دې خبرونی برخوي. نن هم د خبرونه چې کوم دا نو یو ځانګړې ململ لري، تاسو ته خیبر پښتونخوا ذکر مونږ کوو چې دا د لا ډېر زیاته ورکړه کړی دا او الله ډېر پوره پیدا کړل مونږ هر یو اړخ ته چګورو دلته ډېر زیات سپرات دي او دومره پوتنشل پروت دی چې کېدی شي په اغه پوتنشل باندې زموږ ډېر خلک وسم نه پوي چې زموږ ګرچا پر سمره زیات پوتنشل پروت دی. پوتنشل یعنی اغه طاقت اغه سترنت چې زموږ چا پیر پروت په کم کم رنگ باندې دی، په کم کم اړخونه باندې چې موږ وایو په هر ځای کې په هر ډګر باندې اپوره ده. خو نن چې کومه د پوتنشل موږ ذکر کوو نو عام موږ د آثاري قدیمي ذکر کوو، د لرغونی آثار چې کوم دی دا غي ذکر وکړو او د هغه سره تړلې ډېر زیات درون میلم چې کوم دی تاسو ډېر زیات اکټیو وګورئ چې هغه موږ ته خو په میډیا نن په لاس راغې خو اب تاسو پریکټیکلی په فیلډ کې ګورئ چې ډېر زیات اکټیو دی او ډېر زیات انسټرومنټل کار چې کوم دی په پوره خیبر پښتونخوا کې هغه کړی دی. ستاسو سره مې نه هیله کوم چې موږ سره خبرونه کې شریک او شامل دی ډاکټر عبدالسلام صاحب، څوک چې ډایرکټر دی د آرکیالوجي او د دې سره تړلي میوزیم چې کوم دی د خیبر پښتونخوا، هغه ته په خیر رالی وایي. ډېره مهرباني ستاسو، ډېره مهرباني. پی ټی وی زمرا وختم دی پروګرام دی پر ډېره مهرباني سر. سر ما ذکر وکړو کتونکو ته چې موږ خو چې خیبر پښتونخوا ماشاءالله پوره د پدی ګډر سپراته دي، تاسو چې کوم مطلب د منصب لري کوم ځای کې تاسو ناس وي د هغه ځای پر رڼا کې راته وایي خیبر پښتونخوا کې سپراته دي؟ ډېر څه پراتري جی، دا پورا دنیا کې واحد داسې خطه ده خیبر پښتونخوا چې آثار قدیمه لحاظ څخه، دی عجائب گر لحاظ څخه، دنیا څخه کم سویلایزیشن زاړه تیر شوي دي او ټول لرغوني آثار موږ سره شته دي. انسان چې کله ایولوشن شو، چې کله انسان ته موږ انسان وایو، چې کله غار کې اوسېدو هغې زمانې آثار موږ سره شته دي. بیا چې کله سویلایزیشن سٹارټ شو، چې انسان دومره عقل شو چې کروندای شروع کړو، اګریکلچر کار یې شروع کړو، انوینشنز شروع کړو، نوي نوي شیزونه دریافت کول شروع کړو، د هغې آثار موږ سره شته دي. بیا ګندارا سویلایزیشن، د انډس ویلی سویلایزیشن، بس شارټ کټ به زه داسې دا وایم چې کله انسان پیدا شوی ده په دې دنیا باندې او موجوده وخت پورې واحد داسې خطه ده خیبر پښتونخوا چې موږ سره هر یو ټایم آثار موجود دي او دا دنیا کې بل چرتن مشته، دا صرف خیبر پښتونخوا کې دي. صحیح جی، موږ چې خیبر پښتونخوا ذکر کوو نو دا تاسو چې کومه خبره کوئ دا د یو سو ازلاتر یا سو ضلعو تر محدوده خبره کوئ که نه په پوره خیبر پښتونخوا کې چې کوم پوره جی پوره خیبر پښتونخوا موجوده چې کوم د مرج ډسټرکټ شوی دي دې سره خبرې کوم. داسې خیبر پښتونخوا کې یو ځای نشته چې کوم ځای لرغوني آثار تاسو ته نه ملاوېږي، کوم ځای کې تاسو سویلایزیشن نه ملاوېږي. موږ انګریزی کې ورته وایو چې ایوری سټون ټیلز ا سټوري، په هر یو کاڼي څخه ځانته یو سټوري ده او هر یو سویلایزیشن دلته کې کوم زاړه آثار بسار پاتې شوي تاسو به اورېدي وي. سندھی تہذیب ورته اردو کې وای، انڈس ویلی سویلائزیشن، گندارا سویلائزیشن، ہندو مذہب ابتدا دلته نشي وي، سکانو دلته کې 90% د سکھ ہیریٹیج سکن دغه دلته کې پروت، اسلام چې دلته رالو اسلام بلا دلته کې ارلی آثار موجود دي، انگریز شکر دلته کې راغلی هغه آثار موجود دي. نو دلته موږ چې کومه سروے کړي، آرکیولوجیکل سروے به کړي، اوس پورې شل زره سایټ داسې دي چې اوس موږ هغه ڈاکومینٹ کړي دي. زه امید لرم بینګ آرکیالوجسٹ دا شل زرو نام زیات دي که موږ نور موقعه ملاوه شوه سروې وکړو، خاص کر د مرج ډسټرکټ اوس کوم دي د قبایلي اضلاع زړې چې ورته وایي دا چې پراپر سروې وشي، دا څنګه چې اوس بارډر ریجن دي، د نن نه 15000 کال شپږ زره اول کالم بارډر ریجنز وو، سوره چې حملاور راتلو یا تجارت پر خلک راتلو یا مذهبي سلګری پر خلک راتلو هم دا لغر یوز کړي دي او په خیبر پښتونخوا تیر شوي او خپل اثار پریښي. زمونږ په کلتور کې آثار پریښي، زمونږ خوراک کې پریښي، زمونږ لباس کې پریښي، زمونږ کورونه آرکیټیکچر چې ورته وایي، داسې یو شی نشته چې هغه کې د سویلایزیشن د زړو خبرو زړو شیزونو آثار نه ایږي. صحیح جی، مونږ اکثر زمونږ نه ګیر چاپیره ډېر څه پراته، خو مونږ په حیثیت په قیمت او په قدر هغه رنګ نه پوهیږو. بهر نه چې کله همدغه رنګه میلمانه راشي جی، د بهر نه مطلب دا چې زمونږ لوکل نه د دې ځای نه د پاکستان نه د بهر وطن نه راشي دلته راشي ستاسو بوسره واسطه راغلي، هغه څه وایي دې ځای باره کې د دې ځای د تاسو چې کوم پوټینشیل یاد کو دې حوالې سره؟ بدقسمتۍ دی وجه 9/11 نه چې کله دا واقعیا شوي
په پاکستان باندې خاص کر خیبر پختونخوا باندې ډیر زیات غلط اثر پرې وخته و، خاص کر د سیلګری چې کوم وو سوی اول به چټورستو باقاعده چارټر جازونه براتلو خیبر پختونخوا ته، خاص کر سوات ته، د علاقو ته. 9/11 نه پس سکیورټي لک بدنامي پاکستان پکې اسی بس زیات او شو حالات خراب شول ته کې دا ختم شي. نو 9/11 نه اوس پر تقریبا دا یو 15 کال کې شپږ 15 کال کې د 15 کالو کې خلکو یا پاکستان لرغونی آثار ایر کړل او یا غشات کتلی او چاته لرغونی آثار راغلی او پاکستان کې وزټ کړو غمړ شو. مطلب مشران یا کم سن ینګ جنریشن ډول هغه ته نشته پته. نو زه به صرف تاسو د بودیزم خبرو کړم. بودیزم داسې یو مذهب د شغه ابتدا خیبر پختونخوا نشوي د موجوده موجوده چې کم کوریا دا، جاپان دا، چاینا دا، تھائیلینڈ دا، سریلنکا دا، هغه ټول په زړو کتابونو کې په بودیز کتابونو کې د گندارا ذکر ده. گندارا بیسیکلی د خیبر پختونخوا زوړ نوم ده. هغه خپل کتابونو کې ازونه ګوري پڑھاوی او بیا دلته راځي. اوس ماشاء الله سیکیورٹی حالات هم ټیک شوی دي او خلق را تک بیا شروع شوی دي. ستاسو خبره چې ټورسٹ راشي نو سوی هغه هم دغه وی شروع کې مونږ یې ریدو چې دا به څنګه وطن یو څه شي وي، خو چې هغه دلته راشي دلته خلق دونه مینه ورته ورکي او دونه میلمستیا ورکي، وته پولیس شو، آرمی شو، دا کم لوکل اډمنسٹریشن هغه دونه عزتو کې خیال وکي چې واپس لاړ شي. اکثر ماته ای میل وکي یا جواب راوستي چې انگریزی کې راته وی چې وی ور ټریټډ لایک کینګ، یو بادشاہ په شان دي چې مونږ راغلی. نو خو تاسو ته په درخه خبر پختون خو اسې مونږ هاسپټیلټی کوم انډستری د میلمستیا چې دا هغه کې ته هغه دي، پر مونږ ته ټریننګ ضرورت نشته. مونږ سره پیدا شي مونږ ته دا ویل شي وی چې میلما به عزت کې خیال به وجرا جمعات دا کنسپټ هر یو کس پی ایچ ڈی دا هاسپټیلټی انډستری کې. نو هغه دنیا کې چرتم نشته، دا هاسپټیلټی دا میلمستیا دا مینا دا چرتم نشته. بس لګ د سکیورټی مسلې دي آشه، بس دلته کې لغونه یو ډزو شي، بس بیا انټرنیشنل سکم نیوز لاړ شي، بیا خلک بند شي. نو بس دا یو سټرګل دا شروع ده چې دا ان شاء الله حالات ټیک شي. نو زما خپل ذاتی خیال دا چې بل څه مونږ ته ضرورت نشته. اکانومي یو ځل حالات سازگار شو او د خلک راتک شروع شو، نو اکنامیکل پراسپیرټی چې ورته وي، کلچرل ډیپلوماسي چې ورته وي، آرکیالوجي، نو مونږ ډېرې فائدې اخیستی شو بیا. سی دا تاسو چې کوم خبره وکړه چې موږ دا فائدې غوښ الګ موږ ایکسپلین کوي چې د دینه موږ دا فائدې چې کوم دي په فیوچر کې، چې الله اوس موږ یې کوشش چې کوم دي زموږ پورا قام چې کوم دي پورا وطن چې کوم دي او مترقې ادارې اب خپل کوشش کوي، خو ان شاء الله چې دغه وخت ورسي نو تاسو څنګه غواړئ چې دینه کمی کمی فائدې چې کوم دي هغه لاسته کې دي؟ شي ګوره جی ډېرې فائدې دي، خو فاینانشل بینیفیټس ورته وي کنه، چې پیسو موږ د څه فائدہ ملګیا هوټل ته پاتې راځي ټورست راځي دلته هوټل کې پاتې کیږي، ګاډې به پکړې باندې نیسي، سو ټورست ګاډې باندې نیسي، خوراک به کینو خامخې $2,000 خو به یو ټورست دلته کې خرج کړي، اسی حساب وکړي نو غاډې اکانومي ته ډایرکټ او انډایرکټ پیسې راځي. دین علاوه ز موږ هغه ټکه مسله چې په پاکستان کې خبر پښتونخوا کې هغه ائډنټیټی کرایسس ډېر زیات دي، خلکو د پته نشته، د خپل تاریخ څخه نشته پته، هغه سنس اف پراودنس په سوسایټي کې نشته چې موږ دنیا ته څه ورکړي دي یا موږ سونه زور اور خلق پاتے شیو یہ لکه اوس تاسو نن سبا نیویارک ګوره موږ څنګه نن 2000 کال اول 3000 والا کال اول دلته کې نیویارک نه غټ غټ خارونه وو، ډیولپ سیولایزډ ټیکنالوژي وایز ایڈوانس شوزونه دلته کې د داخل کو ته پته نشته، دا که زمونږ ینګ جنریشن ته نیوی کول ته پته ولګی نو اتوماتیکلی هغه یو تاکي یو پراودنس راځي سوسایټي کې. دین علاوه کلچر ډیپلوماسي تاسو نماز کرو چې انٹرنیشنلی پاکستان اکثر مسئلے فیس کئی فارن پالیسی کې یا کلچر یا ڈپلومیسی کې، نو دا یو ډیر آسان ټول ده. هلته نه سونم خلق راضی مذہبی سال گرے تا وہ چې دا وطن گوری، دا آثار گوری، دا تاریخ گوری او چې واپس زی نو هغه پاکستان ډیر زیات ہیلپ فل شي. اوس خوش قسمتی دار شي فیڈرل حکومت، فارن آفس، سیکیورٹی ایجنسیز ټول دا اوس په یو لائن باندې دي، دوته اوس پته لګی دي دا چې آثار اکیډمی نه موږ ډېرې زیاتې فائدې اخیستې شو. لکه یو امیج جوړول پاکستان ګوره تاسو ګوره شلو کان لګیا د کوشش کی چې یو سافټ امیج یا ریئل امیج پاکستان جوړ کو، نو دا یو واحد یو شاید چې ته خلکو ته خول شي چې دا ستا ریئل ایډنټیټی ده. تا هغه زمانه کې دنیا ته ټاون پلاننګ کانسپټ ورکړی، د مذهبي رواداری کانسپټ تا ورکړی ده، او اکویلیٹی اکویلیٹی چې کوم کانسپټس دي هغه دلته نه شروع شوی دي. ٹیکنالوجی ڈیری خبر دے تا ٹریڈ لنکس یورپ سرا او تا دلتن شیزونا یورپ کاپی کری دی، مختلف زون تا دلتن لاڑ دی. اوس خمون گورو کنا شیزونا التن کاپی کو یا چین نہ کاپی کو یا یورپ نہ شیزونا راضی ہوں گا ٹرینڈ کاپی کو،
خو نن نه زرګونه کاله اول اټ واز ادر وی اراؤنډ. دلته نه به شیزونه تلو هلته به خلکو کاپی کړو. دا ټول شیزونه چې خلکو ته پته ولګي پراپرلی مارکیټ شي، میډیا ډېر زیات مونږ هیلپ کوي سپورټ کوي. اوس دا نن پروګرام چې ده دغه هم یو ټول دی چې ستاسو په کیمرې ذریعه سره که خلکو ته پته ولګي په آسان جبه کې پته ولګي چې ساری کې دي مسده سه امپورټنس ده. صرف دا نه ده چې بس تاسو اکثر خلک مونږ ګورو غرونو کې یا مختلف ځایونو کې کودایي کوي وہ شدل تک سونا دا یا دل تک خزانہ دا درو دی فائنینشلی دونا ماڑ خلق نو یا دا سے پیسے سونے اس نور سکا دا سے مت خلق کو مشہور کڑی دی اغا سر اکیڈمی شزون اوران کی ختم ہی کی. اصل کے خزانہ آ گئے شہر شدہ زور دا دل تک سیولائزیشن پاتی شیوی دی دل تک خلق پاتی شیوی. مثال زبتا استویم چے نن سبا زکم دا تبت کے بودھزم دا جی سر دلائی لاما دنیا کے مشہور سڑے دا مشہور بودھزم دا خو خلق کو پتہ نشتے چھ اغا مذہب شروع شے سوات نہ دا صحیح سر پدما سمباو سیکٹو نن یو زر کالا دولو سوا کالا ول اغا اوریجن پلیس سوات تا سوات نہ دا پا مختلف لارو بنے بیا چین تا و دلائی لاما اور دلائی لاما چکم تبت ایریا دا دلتا شروع شے ونو دیر شزون دی چھ اغا ستاسو میڈیا مونږ سره اکثر هیلپ کوي مدد کوي خلکو ته آواز ورسی پته ولګي چې دا شیزونه لرغونی آثار ورانوي ما خرابوي ما دا پریزرو پاتې کوي چې د راتلونکي خلکو ته پته ولګي چې ستا تاسو ته معلوم دي پیسو هم پکې فائدہ ده فائنینشلی ستا د عزت هم ده پکې ستا آئیډینټیټی هم ده پکې ستا د کلچر ډیپلوماسي هم ده ستا ډېر شیزونه پکې کور کېږي. صحیح سر څنګه تاسو ذکر وکړو چې شلو زرو زیات تاسو چې سایټس دي او نور هم تاسو چې دا بئی دا چکم انایکسپلورڈ دی لامخ تے ندی دیر پار سر لار رشتے جی سب کی سب دی گئی دی آرکیالوجی کی خوجی دار پورا دنیا کے صرف پاکستان کے نہ پورا دنیا کے حکومت پر آرکیالوجی پیسے لگی زیادہ تر کنزرویشن بانے پیسے لگے نا تاسو کے چکم لرغونی آثار وی تاسو غا پخپل حالت کی واپس راولے پریزرف کوے جی نو دا بن ڈیر زیادہ ریسورسز لگی ٹریننگ لگی پیسے لگی زمنگ سے کم حالات تھی نن سبا دی صوبے یا دے پاکستان حالات تھی نو سونا شی اویلیبل ریسورسز دی اگر کی منگ لگیا ہو تاس تو معلوم شل ذرا سائٹس تھی خو شل ذرو کی منگ شل دا سے سائٹس تھی چی اگر سلیکٹ کری چی اگر بنی منگ کار شروع کرے فیزز وائز کرے وہ شل ذرا خو ٹول ٹک والی یا ٹول کو دائی بے گران کار دا اور بیا خو منگ شروع کرے پا آرکیالوجی بانے صرف پا آرکیالوجی بانے نہ وہ ہیلتھ پیسے پاتی ہوئی نہ بھی ایجوکیشن تھا پاتی ہوئی نہ بس ڈیفینس تھا پاتی بس آرکیالوجی بھی خدا یو اسٹیپ بائی اسٹیپ عمل دا امنگا خوش قسمتی دارا چھ یا بد قسمتی دارا چھ منگ سکا شل ذرا سائڈس تھی پتی وطن کے دونوں ڈیر زیات اور خیال ساتھ لگا بس دا منگ سکا خزانے ہو کے سن پراتی دی خواہ پراپرلی وہ پروجیکشن پکار دا ون ٹائم انویسٹمنٹ دا حکومت طرف نہ یا مختلف ڈونر ایجنسیاں طرف نہ چاہا پتی میں نے انویسٹمنٹ کی نو ڈیر شزو نہ پکے دے وطن بدلی دے شی. صحیح جی لکه تاسو خپل معنی وایي چې زموږ لپاره دا ډېر زیات وی لوی ذمہواری چې مونږه هغه په خپل حال کې کوم دی مینټین کو داغه په هغه حالت کې مونږه اب پاتې کو په دغه معنی تاسو زیات فوکس هم یو خپل توانایي چې کوم تاسو په هغه معنی صرف کوی دي کې د عام خلکو سره تړلې سدا سي خبرې ترې چې تاسو غنۍ د دې فورم نه تاسو هغه ته وکړي چې هغه تاسو ته هغه کار چې کوم دی نورم آسان کړي. گورو جی عام خلق شکم دی عوام چوت منگوائیو اگر منگ ڈیر زیاد ہیلپ کی سپورٹ کی بولے دا سونا سا سائٹس تھی آرکیالوجیکل سائٹس تھی دا ڈیر پا فار فلنگ ایریاز کی دی غریز علاقوں کی دی یا الت کی حکومت رسائی نشتہ دا کار پر ڈنڈے بانے نکھی گی یا پہ چوکی دار نکھی گی سمنگ شل ذرا سائٹس تھی پہ ہر یو سائٹ بانے چوکی دار و ساتو نو دا ٹول عوام مدد تھا دے خلق و مدد تھا منگ سے کئی چر تک اویئرنیس لگ زیاد تھا پوہ زیادہ رہا چر تک کم ادا چر تک زیادہ رہنا سائٹس لگ زیادہ بچ پاتی کم زی کہ پوہ نشتہ پہ ہر سوسائٹی کے نیگیٹو یا غلط خلق دی نو ال تک سائٹس تا زیادہ نقصان ملاوے گی. زما یو ریکویسٹ پہ صرف دائی چ سنگ ما شروع کیو چ دے کہ خزانے نشتہ دا بالکل درو اجاز حلفن ویم بینگ آرکیالوجسٹ ویم چ خلق وی دے کہ سونا دا دے کہ خزانے دی دا بالکل دل تک اس نشتہ وہ سفر زما شل کالو شما تا سفر خزانہ نہ ملاو شی ہن تا سونا ملاو شی دا دروغ دی میتس ورته وی په اردو کې په انګریزي کې اسی کہانی نه سټوري نه دي. نو زما به ریکوست دا وی چې دوه زینو تاسو خیال ساتئ خزانه ان د سنس دار چې دا د علم یو خزانه ده او دا یو معلومات یو خزانه ده دا تاسو یو تاریخ ته راتلونکي کدا بچ پاتې شي نو راتلونکي نسل ته بچ پاتې شي او تاسو راتلونکي نسل ته پته ولګي چې مونږه ابا واجداد پلار نه سونه غټ کارونه کړی دي او سسه په دې دنیا ته کنټریبیوټ کړی سی ور کړی دي.
تاسو زو سره علم تاسو د سټ تم اشاره وکړه د ټول آرکیالوجي سټ ته کنه اوس ګنټګر د ګنټګر او ځانته ستوري د یو بل سټي هاوس ته سټي هاوس مونږ سنټرلی شي سره هغه زمانه کې نن د 200 کال اول سنټرلی شي سره کاروبار ته خلک لو الته نه د آرکیټیکچر کورونو ډیزاین مې قتل بیا دلته کې سکم دا چا جوړ کړی د نن یو 200 کال اول هغه پورا افغانستان کې یو ځنګل په پیسو اغستې و او دا کور یو کور د ورکوټ یو شل مرلې کور ده دا په شلو کالو کې جوړ شوی و دونه محنت پېښې و دونه خواري پېښې و دا بس مونږ ته جیو لخ پېښاور یو نو دا ټول څیزونه چې دي دا زمونږ آیډنټیټی ده مونږ دنیا ته دا څیزونه ورکړي دي اوس پرې خو ټولو دا خیال وکړنه چې مونږ دنیا نه دا کاپی کړو دا مې کاپی کړو یا زمونږ تاریخ محمد بن قاسم نه شروع شوی دی دا ټول داسې نه دروغ دي زمونږ تاریخ محمد بن قاسم نه 5000 کاله زوړ ده مونږ دنیا ته کنټریبیوشن کړی دی په هر لحاظ څخه په ټریډ لحاظ څخه مونږ څخه دا زه تاته هوایي خبرې نه کوم نه کتابي خبرې نه کوم دا مونږ څخه ثبوت موجود دي میوزیمس کې دي په آرکیولوجیکل سایټس په فارم کې دي مذهبي لحاظ څخه مونږ دونه ټالرنټ خلک پاتې شوي یو مطلب د بل مذهب خیال ساتل او دا دنیا کې شرط هم نشته لکه اوس اوس دا فارن اکثر د انګریزان وایي کنه یا یورپینز یا امریکنز وایي چې ریلیجیس هارمونی په کار ده مذهبي رواداری په کار ده خو زه ورته تاسو ته پته نشته نن د 2000 کال اول د مذهبي رواداری دا خو مونږ خیبر پختونخوا انټروډوس کړی ده تاسو په خبر میوزیم کې زه تاسو ته وایم هغه ثبوت دار سي په یو کاڼي کې شپږ ګاډز دي خدایوان دي مختلف په یو دې مطلب دا پیسفل یو بل ته اکسپټیبل یو بل سکے جنگ جھگڑے نه وی پولیټیکلی خلق پکار چې دا هیستری پڑھاو کې پولیټیکلی دا علاقہ دون ایڈوانس او پاغه زمانے کې کوشانز راغلیو او دلته اوس او کال حکومت کړي ولې چې پولیټیکلی هغه ډیر زیات میچور خلکو نو دلته نه ډیر خو شونه زدا کول شي کسو واړي اکنامیک پوینټ اف ویو سکا سی پیک کانسپټ تاسو ګوره سی پیک دا اوس کانسپټ نه ده یا چائنیز یا پاکستان دا اوس نه شروع کړ دا 5000 کال زوړ کانسپټ ده سلک روټ وګوره کار کوم های وی باندې وګوره ټول سره کې دیمه را کار میز دی په ګټو لیکل دی نو دا زمونږ ټریډ لینکس هغه ټایم سره په سلک روټ په خیبر پختونخوا پاکستان چین سره په سنټرل ایشیا سره دا لار به استعمالی ده چې کوم اوس نه وسی په جوړ شو تاسو د سوات وګوره د سوات ټنل څخه کوم جوړ سوات ټنل چې مونږ انټر کیږو د ظلم کوټ د علاقې دې چې بر وګوره نو تاسو ته به پوړې ښکاري نن نه 2000 کال اول بودیست چې کوم دي یا به د خیبر پختونخوا مطلب د مردان نه وچتلو یا د علاقې نه به سوات ته تلو نو دغه غر باندې به کراس کولو بیکاز دا ټوله کې شارټ لاره وه نو په ماډرن ټایم کې زمونږ انجینرانو مغه لاره سلیکټ او ملته کې ټنل وکړو دې مطلب دا چې مغه زړه لاره ټیک کړو دا ډېر شیزونه مونږ آرکیالوجي نه زده کولی شو چې مونږ پاس نه شیزونه زده کړو او فیوچر پہ بیلډ کړو خو ډېر ملکونه دې نه فائدہ اخلي او ډېر ملکونه ترې نه اخلي مونږ اوس دغه فیس ترالو چې ریئلایز شو حکومت تام او خلکو تام عوام تام چې آرکیالوجی نه فائدہ غسل پکار دي صحیح مونږ جی بهر چې کوم سیرانیان راځي یا هغه خلک چې چا ریلیجیس ټوریزم سره دغه تړون وي د خپل مذهبي رسومات لپاره یا هغه آثار کتور لپاره راځي اخو ټیک شو جی خو چې کوم زمونږ په ملک دننه خلک دي خصوصي طور په خیبر پختونخوا کې دننه هغه سکولی شي مطلب دې ته چکر کولی شي ځکه چې موږ اکثر ګورو زموږ خپلې خپلې علاقو ته ځو هغه پلان جوړ کړو خو په هغه علاقو کې همدغه رنګه آثار هم وي هغه موږ ونه ګورو موږ ته ځان خبر نه کړو او دغه شانتي راشو نو صرف هغه چکر چې کوم دی بس د یو خاص پرپز لپاره استعمال کړو او واپس راشو دغه باره کې تاسو وایئ ګورو جی دلته خو کانسپټ د ټوریزم پاکستان کې خبرو پختونخوا کې ډېر زیات غلط ده زما په خیال کې دا غلط ده هغه دار چې ګرمیانو کې موږ سوات ته لاړ شو ناران کاغان یا گلیات ته لاړ شو به دا زموږ چکر شي او چیلے گڑھ رواخلو بس هلته کې لال کو صحبت کو پروګرام کو او عزیز ته مقصد نقصان ورکو گن پریدو پکې او واپس راشو چې کوم خو وطن دي ښه ځایونه دي هغه ټوریزم داسې نه کوي هلته ټوریزم کې به تاسو کنزیوم کوئ نه څه شیزونه به هلته خرابوئ نه هلته به الټه په کار چې تاسو هماغه شیزونه پریزرو پاتې کړئ نو زمونږ څه کوم آثار قدیمه یا هیریټیج ټوریزم چې ورته مونږ وایو دا د کال 12 میاشتې ټوریزم ده صحیح سیلګری چې کوم دی هغه کال 12 میاشتې راتلی شي دا بل ټوریزم چې تاسو یاد کړو دا خو صرف دوه میاشتې وی کال کې یا درې میاشتې وی تا
تاسو گرمیانو کې ځای کنه دا بل چې دی کې خو د موسم څخه کار نشته دا مونږ څخه د خبر پښتونخوا په هرې کونه کې شته ډیر اسماعیل خان نو نسا چترال پورې هر یو ځای کې ما مطلب چې اوس سواد ته سوق زی نو سواد کې خو د خپل علاقو ته لاړ شو خو سواد کې خو نور سایټ هم شته تاسو کنه جی اویرنس مسله دا بالکل پکې تک پکار دی چې زبردا ریکویسټ کوم خاص کر بیان دوتا چې غیلک بچو باندې زیات انفلوئنس وي نو هغه ماشومان خامخا ابوزی میوزیم ته یا تاسو راځي کوم نږدې آرکیولوجیکل سایټ وي دا به زما ریکویسټ وي ولې چې دا پراپر یو ساينټیفک ریسرچ شوی شي د دولس او د شپږو کالو څخه ماشوم وي د منځ کې دا چې تاسو چېرته بوځئ آثار اکیډمی یا میوزیم یا تاریخ ورته وخی هغه ته پوره عمر یادی دنیا کې دا پریکټس کیږي لګر دی باندې ساينس پراپر کار کړی دا نو بیا سکولونه چې کوم دی سکول کې به زما دا ریکویسټ مونږ کوشش کړو چې په نصاب کې دا شوزونه واچو خو هله ګران وه نو مونږ به سکول ټیچرس ته یا سکول پرنسپل ته یا سرکاري سکول څخه مشران دي هغو ته دا ریکویسټ وي چې هغه په چوټیانو کې که نه وي اسی هفته کې میاشت کې یو ځل د آثار اکیډمی سایټس ته میوزیم ته راولي مونږ به کوشش کوو څوره مونږ فیسیلیټیټ کولی شو فیس ترې نه اخلو به فری به پرېږدو فری ګایډ به ورته ورکوو خو دا د خامخا راولي ولې چې دا زمونږ آیډنټیټی ته راتلونکي نسل پکار ته مست پکار ده چې دوی ته پته وي د خپل اصلیت ورته پته وي خپل ځان ورته پته وي یا د خپل وطن ورته پته وي صحیح جی دا چې کم تاسو کم ځایونه یاد کړه په دغه ځایونو کې ستاسو ذمہوار خلک وی جی دا چې مطلب خلک زی او خپل اراده کې نه دا سیدا بالکل دغه دا ایکسپوز وی زیات تر ایکسپوز دي بالکل ریسورسز خبر و بیا کوم موږ څنګه دونه په صوبه کې یا دونه پیسې یا دونه هیومن ریسورس نشته چې هر یو سایت مونږ خپل حالت کې ټیکو ساتو یا هر یو ځای ته مونږ ځان ورسو خو پینځه داسې ځایونه دي په هر یو ډیسټریکټ کې پورا تھرو آؤٹ خیبر پختونخوا چې هلته اکی زمونږ سٹاف هم موجود وي گائیډ هم موجود وي هغه لږ خیال هم ساتلی شي حکومت پہ پیسې هم لګي تاسو ته ما ویل کنه چې فیزز کې لګیا کائیټ یو پروجیکټ د ورلڈ بینک هغه مونږ سپورټ کې لګیا پروینشل گورنمنٹ پکې روستو لسو کانو لګیا دا ډیر زیات توجه ورکی پولیټیکل گورنمنٹ پکې سونم چوسا پر لاسو کالو کې راغلی دی پرایورٹی آرکیالوجی پاتې شوی اوسم د شکم سونا آرکیالوجیکل حالې ځلې کیږي نو چې دغه پولیټیکل اونرشپ نه وي نو اسی بیا دا کار نه کیږي نو خلکو ډیر زیات سپورټ دا تاسو خلکو ته پوسو کړو لوکل ټورست خبره کوي هغه 100% نه 400% سیوا شي وي مطلب زه تاسو ته مثال درکم چې په د اختر باندې تخت به آرکیولوژیکل سایټ د په مردان کې ورلد هریټیج سایټ دا کې سلوي سره خلک راغلي وو په سلور ورځو کې دا په زمون تاریخ کې اوسه پرې دي شي چې په یو آثار اکیډمی سایټ کې سلوي سره سایټ په سلور ورځو کې راځي دا به فکر چې تا کال کې به دونو یا به شپږو میاشتو کې دونو خلک راتلل نو خلکو کې رو اویرنس سیوا کیږي ستاسو میډیا دی وجه نه سوشل میډیا دی وجه نه اور سونه خلک زیاتیږي مغونه خلک وزٹ کوي مغونه خلک نورم راځي سٹیپ بائی سٹیپ عجیب گر میوزیم چې کوم دی اسوم ردی جی په خبر پښتونخوا کې مونږ سره جی دیارلس عجیب گر دی خبر پښتونخوا کې او درې داسې دي چې هغه بلډینګز جوړ دي خو فنکشنل لا نه دي مونږ سره پیښور د دنیا ټوله کې غټ میوزیم نه دی گندار آرٹ دنیا کې دونه غټ میوزیم نشته کلکشن وایز او کوالټی او کوانټیټی وایز د بودیزم د بودا چې کوم هغه مشر وو هغه پورا لایو سټوري هلته کې موجود ده دنیا کې بل چته نشته سیټی هاوس ته مونږ سره پیښور کې ګورګټری ده دین علاوه په مردان میوزیم ده سوابه کې هرن میوزیم ده کمزن سکندر اعظم دریائے سندھ کراس کرو الت کی میوزیم دا مونگ سکا پا ایبٹ آباد کی میوزیم بلڈنگ جوڑ شوے خلا اسٹیبلش نہ دا شو کیسز پکے پاتی دی چترال کے مونگ سکا دو میوزیم دی یو پا کیلاش کے دا یو پا چترال سٹی کے دا چک درک کے دیر کے مونگ سکا میوزیم دا سوات کے ڈخ کلے میوزیم دا دا سے بنو کے دا ڈیر اسماعیل خان کے اس بلڈنگ جوڑ شوے دا وہ پکے اوشی تھرو آؤٹ مونگ سکا دا سے دیارلس میوزیمز دی اور شل ذرا سائٹس دی او درې میوزیم دا سی دی کوهارت کې میوزیم اوس موږ تزمه کوم لاو شو میوزیم باندې کار شروع شي صحیح دا په کم زینو کې جدا دین داتا سو مطلب داسې سب په ریجنل لا کې تاسو تقسیم کړل دي کنا دا ډیسټریکټ حساب دی دا په کم دا کې او دی کې کم سامان پروت دا لوکل ټول پروت دی کنا دا بل زینو په کې راوړی شوی دی ګوډ کوېشن بالکل شروع کې خو دا او شدا ډیسټریکټ وایز ډیسټریکټ هر یو ډیسټریکټ کې پکار د میوزیم جوړ شي دا کم تاسو ته مو یاد کړل دا زیاتره ډیسټریکټ یا ډیویژنل هډ کوارټرز کې یا پر ډیسټریکټس لیول باندې دي خو پورا نه دي ډیر داسې ډیسټریکټس دي چې هلته میوزیم پکار ده خو لاشته نه دي نو موږ په هغه سټیج کې تاسو ته مې څنګه ویلو درې دیارلس میوزیم دي او درې پلار دي
تقریبا جوړیدو ولې دي بلډینګز پکې جوړ دي خو میټیریل پکې لا نه ډسپلی شوی او ټول دماغ علاقې خپل میټیریل ده سپوز کې چترال میوزیم نه کې چترال علاقې آرکیولوجیکل یا کلچرل هیریټیج سامان پروت ته کپې خبر میوزیم د نه کې دغه د صوبایي ګندارا سیویلایزیشن سامان پکې پروت ته مردان کې د مردان د صوبې کې هند کې سواد کې د سواد سامان د نوهر یوزي کې د خپل سامان پروت ته جی اثرې کړي وي صحیح جی دا دومره مطلب تاسو ګورئ چې ډېر لوی زمواري هم د جی دا ټول هر څه چې کم دي تر سره کیږي تاسو میکانیزم سره کم تاسو افیشل میټرز دي یا دغری د دې په خپل هم تاسو سب معاینه کوي ګرځي را ګرځي یا د دې فالو اپ څنګه کیږي د دې واپس مطلب نگرانی څنګه کیږي د دې ټول پروسیجر سره دي تاسو خپل دا خو جی آرکیالوجی او ټیکنیکل ډپارټمنټ ټیکنیکل سبجیکټ دی کې جنرل کسان پکې نشته کنه موږ سره ماشاءالله ینګ ټیم ده ینګ کسان دي موږ سره ټول پروفیشنل آرکیالوجیست پراپر ډیگری هولډر دي پکې مختلف یونیورسٹین نه سبق لري ډیرو پکې بهر نام سبق ویل بیا موږ سره یو بل وینګ دغه ته موږ کنزرویشن وینګ وایو سې انجینیئرز وی آرکیټیکټ سی چې کله موږ د زوړ عمارت یا زوړ بلډینګ خپل حالت کې راولو نه غو کار پکې راځي دین علاوه لیګل اکثر موږ ایشوز یا غزان ته یو وینګ د ایڈمنسٹریشن نو دا پورا یو ایز ا هول ټیم ورک وی بیا کیږي تاسو سره پر زما خبر وکړه بالکل زما ریګولر فریکوئنت ویزټس وی ډیر اسماعیل خان نو نس چترال پوری چرته سم مسلاوی یا چرته کار کون کی نو زما تک پکې خامخا ضروری وی اور خټولو کې خبردار شي زما ټیم ډیر مزیدار ټیم د کمپیئر ټو د ریسټ اف پاکستان پورا پاکستان کې داسې کسان نشته ټیم نشته نه بلې صبح کې شته نه بلې صبح کې دونه آرکیالوجی چرته داسې ښه کار کړی ده هغه صرف وجه دار شي ما سکه لک ټیم تکړه ده خدا ډیډیکیټډ کسان دي دا کار د ډیډیکیشن ده د عام یو سرکاري جاب نه ده صحیح جی ډاکټر صاحب ډیر زیات مننه وو سم ډیری پښتنې دي تاسو سره ډیر زیات لوی زمواري ده ان شاء الله نور خبرونه کې به موږ کوشش کوو تاسو له تکلیف درکو بلنه به درکو جی نور خبرونه کې به تاسو مخامخ کې تاسو ته یو جهان مننه جی ډیر مهرباني تاسو قدر من کتونکو دوا نه نه خبرونه ډاکټر صاحب سره خبرې اترې وشوي خصوصا آثار قدیمی حواله سره په خیبر پښتونخوا کې پروت کم پوٹینشل لے اغه حوالے سره اغه کم چی ڈپارٹمنٹ ته خصوصی طور اغه کم داغه پورٹ فولیو د خصوصی طور اکی سره وان دی کیږي اغه ټولی خبرې ته چې کم دی عدالت ډیسکس کړي شوی بیا زموږ د عام کتن کو چې کم دی حوالے سره کردار کړي شي اغه تاسو ته ویل شو دا ونه نه خبرونه ان شاء الله نور خبرونه کې تاسو مخ کې حاضرېږو په لاره سپارم الله پامان.